السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم ورور پوښتنه کړې ده چې ما ته قهر او غصه ډیره راځي چې کله مې د یو چا سره په کاروبار کې یا په عام ژوند کې بحث او خبره راسي نو غصه ډیره راځي. د غصې دپاره یو علاج راوښیه، مسنون علاج، شرعي علاج. محترم وروره ستاسې د دغه سوال جواب دا دی چې تاسې ته چې کله غصه درسي تاسې اعوذ بالله ډیره وایاست. اعوذ بالله ویل دا مسنون عمل دی، دا د الله د رسول صلی الله علیه وسلم ښودل سوې طریقه ده. د صحابه کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین د دوی په مابینځ کې د دوه صحابه کرامو یو وخت د الله د رسول صلی الله علیه وسلم په مخ کې سره خشک اسوله در داسې اندازې چې د یو صحابي مبارک مخ تک سور سو او د غاړې رګونه یې راپورته سول. د الله رسول صلی الله علیه وسلم دغه اعوذ بالله ورښولې ده. د حدیث روایت سلیمان ابن سرد کړی دی. حدیث د بخاري او د مسلم حدیث دی. د الله رسول صلی الله علیه وسلم دا توري ورته انی لاعلم کلمه لو قالها لذهب عنه ما یجد، لو قال اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ذهب منه ما یجد. صحابه کرامو بیا هغه طریقه ور وښول چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم درته اعوذ بالله ووایه. دغه رقم د قهر او د غصې په وخت کې چې کله سړی ولاړې کښېدیني چې ناسې پرېږدي وځي او یا دې په دغه عین حالت کې ولاړ شي اودس دې تازه که څه دی اودس لري بل اودس دې تازه کې دا غصه بیا فورا الله جل جلاله د ده څخه ختمه کړي او ځینې ولاړه به سي او اجر او ثواب یې نو دونه دی. اجر او ثواب ته هم تاسې غوږ ونیسئ. سیدنا معاذ ابن انس رضی الله عنه مبارک فرمایي وایي د الله نبي صلی الله علیه وسلم وفرمیل څوک چې چاته چې خشم او غصه ورسي او دی د خپل خشم او غصه دا کنټرول کی او برداشت کی سره د دې چې دی په دې باندې قادر وي چې د خپل غصه پر یو چا باندې سړه کی، یعنی یو څوک ووایي ویټه کوي یو چاته پوچ رد ووایي بدې خبرې ورته وکړي سختې خبرې ورته وکړي د هغه باوجوده دی د غصه کنټرول کی وینیسي. الله رب العزت به د محشر په ورځ باندې د ټولې دنیا د انسانانو د ټول مخلوق په مخ کې به الله رب العزت راوغواړي او ورته ووایي چې تا ته اختیار دی د حور عین، د حور عین چې هغه د حورو څخه یو ځان ته مستقلې ښې حورې دي ډېرې ښایسته دي، په هغو کې به الله جل جلاله ده ته اختیار وکړي. دا د جنت ښځې دي، په جنت کې ښځې حورې دي، د انسانانو دپاره ښځې حورې دي. د دغو حورو کې بیا یو خاص قسم حورې چې هغه ته حور عین ویل کیږي. په دغو حورو کې به الله رب العزت وده ته اختیار ورکړي. د حور عین په باره کې په قرآن عظیم شان کې راځي وحور عین کامثال لؤلؤ المکنون. دا د ملغلرو په مثال باندې به داسې یو ښایسته حورې به وي، غټې غټې سترګې به وي. الله رب العزت په دې کې اختیار ورکړي چې ورسه چې څونه دې خوښ یې هغو نه حورې ستا. محترم وروره تاسو کوشش وکړئ چې کله خشم درسي نو کنټرولوي. په کنټرولېدو کې دونه اجر دی. یو خو به هغه د دنیا چې د چا سره کاروبار وي او یو طریقه یا د یو چا سره دوستي و انډیوالي وي هغه به نه خرابېږي. دویمه ده چې الله رب العزت به د دغه قهر او غضب د کابو کولو دپاره د خوندي کولو دپاره د برداشتولو په خاطر باندې به الله جل جلاله حور عین درکړي. د حدیث توري دي وعن معاذ ابن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله سبحانه وتعالى على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى يخيره من الحور عين ما شاء. حديث روایت ابو داود او ترمذی دواړو کړی دی. محترم وروره خصوصا هغه انسانان چې کله د خپل کور والا سره د ښځې سره خبرې کوي باید چې قهر او غصه هغه کنټرول کړي. هغه رقم د خپل مور او پلار سره خبرې کول، د ورونو سره، د نورو قریبانو سره، او دغه رقم هغه کسان چې هغه کاروباریان وي مزدوران لري د خپل مزدور سره خبرې کول او غصه کنټرولول. الله رب العزت په دې باندې سړي ته ډېر اجر ورکوي. علاج اعوذ بالله د اعوذ بالله وایاست اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. او دغه رقم علما کرامو ذکر کړي دي که سړی ولاړ کښېدیني که ناست دی پرېږدي وځي او که سړی ناست دی ولاړ دي اودس دې تازه کړي له هغه ځایه دې ووځي د غصه یې دستي ختمېږي.
الله رب العزت موږ او تاسو ته د عمل کولو توفیق راکړي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.